بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د پایتان ویډیوز ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو په ریډیوس فنکشن باندې کار کوو نو ملګرو راځو سلایډز ته او سلایډز ګورو چې اصل کې ریډیوس فنکشن دا څه شی ملګرو سمپل دی دلته که تاسو ګورئ چې reduce is a really useful function for performing some computation on list د دې مطلب دا دی چې تاسو کمپیوټیشنل اپریشن د یو لیست په ایلیمنټس باندې اجرا کولای شئ د ریډیوسر فنکشن له لارې نه مطلب کمپیوټیشن وایي چې شته محاسبه‌ایي اپریشنز ته یعنی محاسبه‌ایي عملیې که تاسو غواړئ د یو لیست په ایلیمنټس باندې اجرا کړئ نو تاسو بیا ریډیوس فنکشن نه کار اخیستلی شئ چې دا کار تاسو ته دغه فنکشن ایزي کوي یعنی اسانه کوي مګر دا کارونه موږ تاسو د فور لوپ په تھرو باندې already کړي دي خو د ریډیوسر کار دا دی چې دغه به تاسو ته اپریشن یا کوډ به تاسو ته سمپل کوي راځو ګورو مخکې چې دا وایي چې returning the result okay تاسو ته result return کوي it applies a role computation to sequential pair of value in a list نو موږ دا وایي چې دغه د کمپیوټیشن یا دغه محاسبه په کوم شکل باندې کوي دا د sequential pair نه مطلب دا دی چې جفت دوه ایلیمنټس به د لیست نه راخلي او هغې باندې به اپریشن اجرا کوي او هغه به ځان سره سیو یو ځای کېږدي لکه فار ایگزامپل یو لیست دی ما سره دلته تاسو وګورئ مګر 1 2 3 4 په دې لیست کې پراته دي نو دغه ریډیوسر فنکشن به کار څنګه کوي سپوز ما واخیسته چې 1 2 3 and 4 دا په دې یو لیست کې ما سره پراته دي د ریډیوسر کار دا دی چې دا به د پیرس راواخلي پیرس یعنی دوه جفت عدد دوه اولني پیرس یا چې کوم جفت ایلیمنټس دي یعنی دوه اولني جفت ایلیمنټ نه مطلب دا نه چې دوه او څلور نه اولني دوه یعنی جفت ایلیمنټس به راخلي اولني دوه هغې نه پس بیا دویمي دوه بیا هغې نه پس که دې کې نوره ډیټا وي درېیمي او همداسې تر اخره دا دواړه به سره اډ کړي یا کومه محاسبه چې ته ورسره اجرا کوې مثلا ما اډ که 1 او 2 دا به اډ کړي دلته به ریزلټ تاته ولیکي فار ایگزامپل 1 plus 2 is equal to دلته به تاته 3 واخلي هغې نه پس بیا 3 plus 4 دی هغه به تاته 7 واخلي چې کله ایلیمنټس خلاص شي چې کله دغه ایلیمنټ خلاص شو اخر کې بیا دغه ایریا تاته جمع کوي او دلته به تاته وایي چې د دې از ایکول ټو دا ما سره 10 د مکمل یعنی دا به تاته اخره کې بیا ټول جمع کوي په دې شکل باندې که سپوز دلته کې ما سره 5 and 6 وي نو دلته به راشي تاته به څه وایي چې 5 جمع 6 is equal to 11 نو دا به تاته اخره کې بیا څه وایي دیږي کې دلته به تاته وایي چې 3 او 7 دم شو 10 او 11 دم شو 21 به تاته اخره کې درکوي دا جمع یا چې کوم اډیشن اپریشن دی په دې باندې اجرا شو نو په دې شکل به دا ریډیوس فنکشن کار کوي نو ملګرو راځو دا خبرې ټولې ما دلته په انګلیسي کې لیکلي دي چې دغسې سټپس به داخلي دلته ما ورته ویلي چې دغه کار تاسو په فور لوپ باندې هم کولی شئ په زړو ویډیوز کې هم مونږ کار کړی دی خو راځو په دغه ویډیو کې په دې باندې بیا یو اگزامپل باندې کار کوو هغې نه پس بیا ریډیوس فنکشن باندې کار کوو مثلا که چیرې ما سره یو لیست وي سپوز ورته وایم چې لیست یا ام لیست به زه واخلم ام لیست او دلته به زه ورته وایم چې از ایکول ټو زه به ورته وایم چې لایک دغه لیست کې ما سره ډیټا پرته ده 1 2 3 4 6 5 او اخره 6 نو دغه ډیټا پرته ده زه غواړم چې دغه لیست مکمل ایلیمنټس یو بل سره جمع کړم نو تاسو کولی شئ چې دلته واخلئ ټوټل صحیح دی او هغې نه پس راشي ټوټل از ایکول ټو 0 مې واخیسته هغې نه پس تاسو راشي دلته ورته وایي چې فار ایکس ان ام لیست صحیح ده که نه ام لیست او دلته به تاسو ورته وایي چې ټوټل از ایکول ټو ټوټل پلس څه شی ایکس دا واخله او هغې نه پس بیا ماته آخر ته راشه ورته وایي چې ماته پرنټ کا ټوټل نو ملګرو دا ګورئ څو لاینه کوډ شو تقریبا ډېر ته دا ما سره ټوټل مې واخیسته بیا هغې نه پس ما فار واخیسته او همداسې مخکې صحیح ده که زه دا اوس رن کړمه نو دغه لیست به ټول تاته اډ کړي په سکرین باندې مې تاته وښیي چې 21 همدغه کار تاسو سمپلي کولی شئ د ریډیوسر فنکشن له لارې نه صحیح ده دا هغه انیشل اپریشنز دي بیا وروسته په دې کې تاسو اډوانس اپریشنز هم اجرا کولی شئ نو ملګرو هغې لپاره تاسو اول فرام فنکشنل امپورټ ریډیوس دا یو ایکسټرنل فنکشن دی نو دا به تاسو اول دلته راشه څه به وکړئ امپورټ به کوئ نو دلته به تاسو وایئ چې فرام فنکشنل صحیح دی که نه فنکشن ټولز امپورټ ریډیوس دا به واخلئ او هغې نه پس ګورئ دلته اوس زما دا ټول فل نه دی په کار زه به دا ډیلیټ کړم زه غواړم چې همدغه ایلیمنټس جمع کړم نو سمپل تاسو کولی شئ چې ورته ووایئ چې ماته پرنټ کا اول ماته ټوټل واخله دلته ګورئ ټوټل یو واریبل شو هغې نه پس به زه واخلم چې ریډیوس کړم ماته او ریډیوس کې بیا زه دلته لامډا واخلم صحیح دی نو ریډیوس کې دننه به تاسو واخلئ لامډا
صحیح دی. دلته تاسو وګورئ دا ما مکمل تاسو ته نوټ درکړی دی چې تاسو به واخلئ چې لامډا او هغې نه پس به تاسو ورته ایکس او وای چې دا ایکس ما سره اولنی ایلیمنټ دی، وای دویم ایلیمنټ دی، بیا به دا دواړه ضرب کي خو زه به یې جمع کړم او هغې نه پس به تاسو خپل لیست ور پاس کړئ. صحیح ده. نو سمپل زه به راشم دلته به ورته وایم چې اوس ماته لامډا ایکسپریشن واخله لامډا او دلته ایکس کاما وای چې دا ایکس دی ما سره اولنی عنصر دی، وای چې دی دویم عنصر دی، ډبل ډاټ او دلته به زه ورته واخلم چې ایکس جمع کړه د وای سره او بهر دلته راوځه ورته ووایه چې ام لیست ورته ورپاس کړه. دا تاسو وګورئ وشو او هغې نه پس تاسو ماته پرنټ کوئ ټوټل. دا ټوټل پرنټ کوئ. نو ملګرو دا وایي سیم بای سیم هماغه کار به تاسو ته کوي. تاسو د فور لوپس نه او فور لوپ کې دننه چې څومره بیا کوډ یې هغې نه تاسو بېغمه شئ. دا د ریډیوسر اکچولي کار دی. صحیح دی. نو تاسو داسې هم کولی شئ چې راشئ دا مستقیم واخلئ که یو لاین بل هم کموئ تاسو کولی شئ دا کنټرول ایکس کا کنټرول ایکس او دلته پیسټ کا نو دا به ډایرکټ درته پرنټ کوي. اوس زما ټوټل نه دی په کار، صرف مې پرنټینګ لپاره په کار دی. نو ګورئ همدغه ټول کار ما په یو لاین کې یا دوه لاینونو کې وکړه. صحیح ده ملګرو. په دې شکل باندې که تاسو غواړئ چې دې ملټیپلیکیشن وکړئ نو تاسو کولی شئ ورته پرنټ کړه ماته ریډیوسر نو بیا قوسواس دې کې به لامډا ایکسپریشن تاسو استعمال کوئ چې ایکس او وای او ما سره ایکس واخله ضرب یې کړه د وای سره او دلته بهر به راوځئ تاسو بهر به تاسو دلته راوځئ او دلته به ورته وایئ چې کاما ام لیست. نو ام لیست ته کولی شئ دا لیست دلته هم ورته جوړ کړئ او دا رن کړه. نو دا تاسو وګورئ دا د هغې ضرب دی، د هغې ټول ایلیمنټس به یو بل سره ضرب شي. صحیح دی. په دې شکل باندې نو راځو سلایډس ته او ګورو چې که چیرې مثلا تاسو نه یو کس پوښتنه وکړي صحیح ده که نه چې ما ته څه کار وکړه دزې نه واخله مثلا 1 نه واخله تر 100 پورې یو لیست جوړ کړه او بیا هغه لیست ته څه کار وکړه هغه لیست چې دی ما ته د 1 نه واخله تر 100 پورې عددونه چې دي یو بل سره اډ هم کړه. نو اوس ملګرو تاسو خو نشئ کولی چې دا به د مثلا 6 او 7 او 8 او همداسې روان اوسئ چې 100 پورې ولیکئ. نو دا ګران کار دی. تاسو به څه کار وکړئ تاسو به یو لیست جوړ کړئ د چی په واسطه باندې د ام لیست به واخلئ. صحیح ده که نه. ام لیست از اکول ټو دا دې واخیسته او هغې نه پس به بیا دلته مجبور یې چې راشئ ورته وایئ چې فار او دلته ورته وایئ چې ماته ایکس لایک ایکس او دلته به ورته وایئ چې ان رینج به واخلئ. تاسو که مو خیال شوی ما دا تاسو ته مخکې ویلی و چې 1 نه واخله 100 پورې لاړ شه. صحیح دی. او هغې نه پس بیا ماته څه کار وکړه ام لیست ته راشه ډاټ پرنټ کړه. نو دا یوه طریقه ده چې ایکس نو دا به دغه ام لیست د 1 نه واخلئ تر 100 پورې به ډیټا ورواچوي. نو دا زړه طریقه ده او کوډ هم زیات دی. په دې لاره زه نه غواړم چې دا وکړمه. تاسو کولی شئ د همدغه ریډیوسر د لارې نه دواړه فنکشن اجرا کړئ. څنګه سمپل زه به ورته وایم چې ټوټل ما سره یو هغه دی ویریبل ده او هلته به زه ورته وایم چې ریډیوس که ماته ریډیوس که او دلته به زه ورته وایم چې لامډا صحیح ده که نه لامډا او ایکس کاما وای صحیح دی جمع sorry not جمع ډبل ډاټ او دلته به ورته وایم چې ایکس ته جمع کړه د وای سره او دلته به بهر راوځم دلته به ورته وایم چې کاما ما ته واخله رینج فنکشن به تاسو دلته کال کړئ او دلته به تاسو ورته ولیکئ چې 1 کاما 100 پورې لاړ شه. نو دا ملګرو تر دې ځای پورې خلاص او اوس ما ته پرنټ کا صحیح ده که نه پرنټ کا ما ته ګورئ په دې یو لاین کې پرنټ کا ما ته total 1 to 100 ډبل ډاټ او دلته کاما ټوټل ورته واخلئ. د تاسو وګورئ موږ 1 نه 100 پورې به تاسو ته یو لیست جوړ کړي او هغه بیا دوباره یو بل سره اډ کړي چې هغه 4950 کېږي. صحیح دی. نو په دې شکل باندې دا اوس وګورئ بیخي ما سره فور لوپ نشته ده لیست نشته ده فقط په دې یو لاین کې ما څه وکړه مکمل د 1 نه واخله تر 100 پورې یو لیست جوړ کړه او هغې کې د هغې چې کوم ویلیوز دي هغه ما یو بل سره اډ کړه. نو ملګرو ما تاسو ته مخکې بار بار ویل دي چې کوشش کوئ چې پروګرامینګ ګوره هغه پروګرامر ښه پروګرامر دی چې کوم غټ اپریشنز په لږ کوډ باندې اجرا کوي. نو ملګرو دا موږ سره ریډیوس پر روانه ویډیو کې په یو نوي ټاپک کار کوو. نو خپل خیال ساتئ. زموږ د یوټیوب چینل هم کوم نه سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل ظریف بهادري دی حتما سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو ته زموږ د ویډیوز په باره کې ووایئ. زنده باد افغانستان. تل دې وي افغانستان.